أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، د سرور کائنات صلی الله علیه و آله وسلم ژوند. محترم ورونو، زموږ قصه دې ځای ته را رسېدلې وه کم وخت چې د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم عمر 8 کاله سو، عبدالمطلب هم وفات سو، چې دا د محمد صلی الله علیه و آله وسلم د پاره بل وار یتیموالی و. د مخه خدای صلی الله علیه و آله وسلم د پلار د طرفه یتیم و، مګر هغه یتیموالی شعوري او فکري و، ځکه ده علیه الصلاة وسلام خپل پلار نه و لیدلی، مګر د عبدالمطلب په وفات سره د ده علیه الصلاة وسلام یتیموالی حقیقي ډېر سخت او مشکل و، ځکه دا د خپل مهربانه نیکه نیستوالی و، هغه نیکه چې د کعبې شریفې د دیواله سره بناست و او د ده علیه الصلاة وسلام سره به شفقت او مهرباني کول، ناز به ورکاوه، او د علیه الصلاة وسلام د نیکه په وجود کې د پلار نه درلودل نه حسول. هغه نیکه یې وفات سو چې د ده علیه الصلاة وسلام پلار و، او دا یتیموالی د علیه الصلاة وسلام په سترګو ولیدی، نو دا یتیم کېده تر هغه اول یتیموالی ډېر سخت و. عبدالمطلب د مرګ په وخت کې وصیت وکړي چې د محمد صلی الله علیه و آله وسلم روزنه دې ابو طالب کوي، او دا یې هم ورته وویل چې د ده د روزنې دپاره به ډېره توجه کوي. د عبدالمطلب تر وفات وروسته د محمد صلی الله علیه و آله وسلم تربیه د ده اکا ابو طالب پر غاړه واخیسته، ځکه ابو طالب د محمد صلی الله علیه و آله وسلم د پلار عبدالله سکه ورور و. د ابو طالب او عبدالله پلار خو یو او عبدالمطلب و، مګر مور یې هم یوه وه، چې اوس نو ابو طالب د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم دریم تربیه کوونکی سو. اول مور، دوهم نیکه، دریم اکا. او د عبدالمطلب تر وفات وروسته د مکې مکرمې مشرتوب هم د ابو طالب پر غاړه سو، مګر ابو طالب تر عبدالمطلب ډېر غریب و، نو به د ابو طالب اولادو د خپل پلار سره د خرڅ او مصرف په پیدا کولو کې کومک کاوه. کم وخت چې محمد صلی الله علیه و آله وسلم ولیده چې ابو طالب غریب دی، حتی د خپلو اولادو نفقه نسي پیدا کولی، نو ده علیه الصلاة وسلام هم په کار شروع وکړه چې هغه د پسو چوپاني وه. او دا معلومه خبره ده چې چوپاني تر ښار د باندې وي، نو رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم به د شپې او ورځې تر مکې مکرمې د باندې پاته کېدی، چې په دغه چوپاني کې د یوه طرفه هغه د صحرا ژوند شروع سو، چې د هغه فایدې مو د مخه درته بیان کړي دي، او د بله طرفه په خپله چوپاني هم ډېرې فایدې لري، چې علمای کرام یې داسې بیانوي. اول، پر حیواناتو مهرباني، چې دا خوی په رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم کې موجود و. رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم یوازې دا نه چې پر انسانانو مهربانه و، بلکې حیواناتو هم د ده علیه الصلاة وسلام د رحمت او مهربانۍ څخه حصه حاصله کړې ده، چې دغه رحم په شرعي احکامو کې ډېر واضح او ښکاره دی. مثلا د حیوان د حلالولو دپاره به چاړه تېره وي، یو حیوان به د بل حیوان مخ ته نه حلالیږي، او داسې نور. په چوپاني کې حلم او صبر حاصلیږي، پسونه شاوخوا پاشل کیږي، د هغو د راټولولو او یو ځای کولو طریقه زده کیږي. پسونه باید د دښمن څخه وساتل سي، چې دا ټوله د امت د یو ځای کولو او ساتلو دپاره تجربې وي.
او رسول الله صلی الله علیه و وسلم دا هم زده کړه چې خپل مصرف په خپل لاس پیدا کړي. تر اوسه خو یې اعتماد د مور یعنی که پر نفقه و، خو اوس یې د خپل لاس په کار کولو او مصرف پیدا کولو شروع وکړه. نو ده علیه الصلاة وسلام د 8 کلنۍ څخه په چوپاني شروع وکړه او تر هغو یې دا کار کاوه چې عمر یې تقریبا 21 کلو ته ورسېدی. البته په مابین کې د یو څه مودې دپاره به پاته سوی وي او دغه چوپانۍ د ده علیه الصلاة وسلام د عمر ډېره موده په بر کې ونیول. رسول الله صلی الله علیه و وسلم فرمایي ما من نبی الا ورع الغنمه، یعنی داسې نبي نسته چې د پسو چوپاني یې نوي کړې. نو دا وظیفه ټولو انبیاو علیهم السلام پر ځای کړې ده. علمای کرام د چوپانۍ په پایدو کې یوه هم دا بیانوي او وایي کم نفر چې په دشت کې د پسو په پیولو مشغول وي نو دی تنها وي او تنهایی سړی و چرت او فکر ته پرېږدي. نو په آسمانو، ستورو، لمر او سپوږمۍ کې فکر وهي، دی برابر نظام او الهي قدرتو ته ګوري چې دغه افکار د انسان د روح د صفایي او پاکوالي سبب ګرځي. مګر کم کسان چې په ښارو کې اوسېږي هغه په تګ او راتګ مشغوله وي، دا ولاړی هغه راغلی، نوي نوي خبرې او حوادث اوري، فکر یې ګډوډ وي. انسان د الله عز وجل په قدرتو کې و فکر وهلو ته نه فارغه کیږي. نو دا هم د دشت او صحرا فایده وه چې رسول الله صلی الله علیه و وسلم یې و فکر کولو ته فارغه کوي. په دغه وخت کې چې رسول الله صلی الله علیه و وسلم په چوپاني مشغول و، ابو طالب د تجارت په کار اخته و. کم وخت چې د رسول الله صلی الله علیه و وسلم عمر 12 کلو ته ورسېدی، په دغه وخت کې ابو طالب قصد درلودی چې شام ته په تجارت ولاړ سي. قافله تیاره سوه، خو کم وخت چې ابو طالب د تلو اراده وکړه رسول الله صلی الله علیه و وسلم ورته ټینګ سو چې ما هم در سره بوځه. ابو طالب نه غوښته چې محمد علیه الصلاة وسلام یې په دغه سفر کې ملګری وي، مګر رسول الله صلی الله علیه و وسلم تر کالو ټینګ کړي او ویل خامخا به مې در سره بیایه. څرنګه چې محمد صلی الله علیه و وسلم پر ابو طالب ډېر ګران و، نو آخر راضي سو او رسول الله صلی الله علیه و وسلم یې د ځان ملګری کړي. دا نو تر مکې مکرمې د باندې او شام ته د رسول الله صلی الله علیه و وسلم اول سفر و او په دغه وخت کې د رسول الله صلی الله علیه و وسلم عمر 12 کاله و. خیر، قافلې حرکت وکړي. کم وخت چې د شام و حدود ته ورسېده نو قافلې نږدې و یوه دیر یا صومعې ته واړول. دیر یا صومعه د نصاراو د عبادت وځای ته ویل کیږي او د دوی راهب هلته په کلو کلو ناست وي، نه راوځي. خواړه او اوبه یې هلته ورته پراته وي او راهب په عبادت مشغوله وي. د قریشو تجارتي قافلې به همیشه پر دغه لار د دغه صومعې سره تېرېدې، خو نه به قریش دغه صومعې ته ورتله او نه به هغه راهبان ورته راوتل. خو نن چې قافلې نږدې و دغه صومعې ته واړول، د دغه صومعې د راهبانو مشر چې بحیرا ورته ویل کېده د مخه لا تر صومعې د باندې ولاړ و او د لرې څخه و قافلې ته کتل. خو ډېر عجب او نادره کارونه یې په دغه قافله کې ولیده. ویې لیده چې د قافلې پر سر اوریځ ورسره رهیده. نو بحیرا په تعجب کې سو او پوه سو چې په دې قافله کې یو سر او راز سته. خو کم وخت چې قافله نږدې و صومعې ته واړول، بحیرا و خپلو ملګرو ته وویل چې نن خواړه ډېر پاخه کړي او یو نفر یې قافلې ته هم ورولېږئ چې ورسه او ورته ووایه تاسې نن زموږ میلمانه یاست او په قافله کې به څوک نه پرېږدئ، ټوله راسئ. د قافلې خلقو هم دا دعوت قبول کړي او ټول ورغله. یوازې محمد صلی الله علیه و وسلم یې د قافلې سره پرېښاوه چې د قافلې د سامانو ساتنه وکړي. اوس نو د قافلې ټول نفر ناست دي، خواړه راغله او په خوراک یې شروع وکړه. بحیرا ورته ګوري او د قافلې یو نفر تر نظر باسي، خو په دې خلقو کې کم داسې شی نه ولیدی چې هغه دې عجب او د دې وړ وي چې اوریځ دې پر سر ورسره ولاړه سي.
د نصاراو علماو ته دا ور معلومه وه چې د نبي الاخر زمان د راتګ وخت او زمانه رانږدې دي، نو ځکه دوی په علامو او اشارو پسې ګرځېدل. خو بحیرا په دې خلقو کې د توجه وړ هیڅ شی ونه لیدی. نو یې پوښتنه ځینې وکړه چې تاسې ټوله راغلاست؟ څوک مو نه دي پرې ایښي؟ دوی ویل هو ټوله راغلو، خو فقط یو کوچنی مو د قافلې سره پرې ایښی دی چې زموږ د سامانو ساتنه کوي. د قافلې د خلقو څخه یوه نفر وویل والله موږ بد خلک یو، موږ راغلو خواړه خورو او یتیم مو پرېښاوه. نو یو نفر یې ولېږئ چې ورسه محمد صلی الله علیه و آله وسلم هم راوله. نفر ولاړی او محمد علیه الصلاة وسلام یې د ځانه سره راوستی. خو بحیرا چې په اول وار ولیدی پوه سو چې په دې هلک کې غیر طبیعي شی سته، نو ورته ګوري او فکر پکښې وهي. محمد صلی الله علیه و آله وسلم کښېنستی او خواړه خوري، بحیرا یې مخ ته ناستی او ورته ګوري. بیا نو بحیرا د محمد صلی الله علیه و آله وسلم څخه په پوښتنو شروع وکړه او ویل ستا دې په لات او عزا سره قسم وي. ورونو لات او عزا د مشرکانو دوه بوتان وه او دا قسم هم د مشرکانو و. که څه هم بحیرا ولات او عزا ته عقیده نه درلوده، خو ده لیدل چې دغه قوم یو د بل سره په لات او عزا قسم ورکوي، نو بحیرا هم د دوی پر قسم په لات او عزا سره محمد صلی الله علیه و آله وسلم ته قسم ورکوي او ورته وایي ستا دې په لات او عزا سره قسم وي. رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم ورته وویل په لات او عزا سره قسم مه راکوه، قسم په الله چې ما هیڅکله د هغو عبادت نه دی کړی او د هیڅ شي څخه مې دونه بد نه راځي لکه د لات او عزا څخه. ورونو دا دې تاسې ته معلومه وي چې رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د ژوند د شروع څخه هیڅکله د بد عبادت نه دی کړی. که څه هم د ده علیه الصلاة وسلام قوم او کورنۍ ټول بت پرستان وه، خو ده صلی الله علیه و آله وسلم هیڅکله نه وه بت ته سجده کړې ده او نه بت مشرف بللی دی چې دا د الله جل جلاله د طرفه څخه ساتنه وه. هو یو نفر ممکن د خپلې کورنۍ په لارښوونه یا د سالمې تربیې په سبب د ځینو بدو کارو څخه بیزاره وي، مګر د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د بوتانو څخه نفرت او لرېوالی د خپلې کورنۍ د تربیې په سبب نه و، بلکې دا د الله جل جلاله د طرفه څخه ساتنه وه. نو راهب ورته ویل ښه ستا دې په الله سره قسم وي چې حق او حقیقت به راته وایه. رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم ویل هو په الله سره قسم راک. نو بحیرا راهب په پوښتنو شروع وکړه څه فکر وهې، په خوب کې څه شي وینې، څنګه حالات درته پیښیږي، داسې ډېرې پوښتنې ځینې وکړې او رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم جوابونه ورته وایي. بحیرا خو عالم و او په آسماني کتابو کې د آخري نبي علامې موجودې وې او بحیرا هغه ټولې علامې په محمد صلی الله علیه و آله وسلم کې ولیدې. نو یې ورته وویل ته دې شا یا ملا راته لڅه که، پرېږده چې ملا دې ووینم. رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم هم خپله ملا لڅه کړه او بحیرا ولیده چې پر ملا یې د نبوت مهر هم سته، هغه مهر چې په ډیرو صحیح احادیثو سره یې موجودیت ثابت دی. علمای کرام د نبوت د مهر داسې تعریف او بیان کوي چې خاتم النبوه د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د دوو مبارکو اوږو په مابین کې یو تور داغ دی او په هغه داغ کې وریښتان دي لکه د چرګ د سر چارخل او د دغه تور داغ پر شاوخوا نور ډیر تور خالونه هم سته چې دغه علامه د نبوت مهر دی. او بحیرا دغه علامه ولیده او ویې پیژنده. نو یو ابو طالب ته مخ ور واړاوه ویل دا هلک دې څه دی؟ ابو طالب ویل دا مې زوی دی. بحیرا ویل د ده پلار باید نه وي ژوندی، ځکه بحیرا ته دا معلومه وه چې د آخر الانبیاء علیهم السلام یا علیه السلام د علامو څخه یوه هم دا ده چې یتیم به وي او اوس یې ولیده چې ټوله علامې په دغه هلک کې موجودې دي او دا یوه علامه مخالفه ده، دا نه سره لګېږي. نو ځکه یو ابو طالب ته وویل دی باید پلار ونه لري. ابو طالب ویل هو دی زما وراره دی. بحیرا د ځان سره وویل
اوس صحیح سوه. نو یې ابو طالب ته وویل چې وراره دې بیرته مکې مکرمې ته بوځه، که شام ته در سره ولاړ سي هلته یې یهود پیژني او که یې وپېژندی ضرر ورسوي. ابو طالب هم پر خپل وراره وبېرېدی. نو ابو طالب په خپله نه ورسره راوګرځېدی، خو یو بل نفر یې ورسره ملګری کوي او محمد صلی الله علیه و وسلم یې بیرته مکې مکرمې ته راوستی او دا سفر یې پوره نسو. ورونو دغه د بحیرا قصه هم د رسول الله صلی الله علیه و وسلم د نبوت د علامو څخه یوه لویه علامه ده. او یوه بله علامه هم دا ده چې ځینې وختونه به و مکې مکرمې ته ځینې خلق راتله چې دغه خلقو ته اهل الفراسه ویل کېده او دې خلقو یو علم حاصل کړی و چې و هغه علم ته هم علم الفراسه ویل کېږي، چې د دغه علم په واسطه به دغه عالمانو و یو چاته وکتل د هغه نفر د مستقبل یا راتلونکي ژوند ځینې حالات به ورته بیانول او ډېر حالات به تر یوې اندازې صحیح او رښتیا راوتل، ځکه دا علم دی چې د هغه تعلیم کیږي او غیب ویل نه دی. حتی امام شافعي رحمه الله هم 15 کاله د دغه علم تعلیم کړی دی. نو دغه اهل الفراسه و دغه علم درلودی او دوی چې به هر ځای ته ولاړه خلقو به خپل کوچنیان ورته راوستل چې د هغو د ژوند راتلونکي حالات ورته ووایي، لکه زموږ په وطن کې فالبینان چې د خلقو فال بیکتی، که څه هم هغه حقیقت نه لري. نو د دغه اهل الفراسه څخه یو نفر یو وخت و مکې مکرمې ته راغلی او خلقو خپل کوچنیان ورته راوستل چې د ژوند راتلونکي حالات یې ورته ووایي. په دې جمله کې ابو طالب هم خپل وراره محمد صلی الله علیه و وسلم ورته راوستی او دا واقعه هم هغه د شام تر سفر وروسته وه. نو محمد علیه السلام یې ورته راوستی او د کوچنیانو په قطار کې یې د ده مخ ته کښېناوه. دغه د علم الفراسه عالم تر اوسه د کوچنیانو په لیدلو او کتلو شروع نه ده کړې، خو محمد صلی الله علیه و وسلم ته ډېر په ځیر او دقت سره ګوري او دغه کتل یې هم غیر عادي او غیر طبیعي وه. مخ ته یې ګوري، لوړ ورته ګوري، کښته ورته ګوري، دا کتل یې ډېر شدید او حیرانونکي وه، حتی چې ابو طالب د دغه کتلو څخه وبېرېدی. بیا نو سړی د یوه طرفه څخه د هلکانو په کتلو شروع وکړه، په خپل کار مشغوله سو. په دغه وخت کې ابو طالب محمد صلی الله علیه و وسلم تر لاس ونیوی او د دغه مابین څخه یې ویستی او ګوښه یې کړي. سړی چې د نورو کوچنیانو د لیدلو او کتلو څخه فارغه سو، هر څه چې ګوري محمد صلی الله علیه و وسلم نسته. نو ویل څه سو هغه ځوان چې دغه اوس ما مخ ته ناست و؟ چا جواب نور کاوه. نو یې په لوړ آواز نارې کړه، څه سو هغه هلک چې زما مخ ته ناست و؟ رایه ولئ. په والله هغه لره شان او شوکت، درجه او عظمت سته. ابو طالب خو د مخه لا بیرېدلی و، محمد صلی الله علیه و وسلم یې نه راوستی چې دا هم د رسول الله صلی الله علیه و وسلم د لوړې درجې او عالي مقام یوه نښانه او علامه وه. او د رسول الله صلی الله علیه و وسلم د ځوانۍ په وخت او موده کې تر نبوت او رسالت د مخه الله عز وجل دی علیه السلام د هر شر او هر باطل کار څخه ساتلی و. یوازې دا نه چې د بوتانو د عبادت څخه ساتل سوی و، بلکې د هر هغه عادي او کوچني شیانو څخه چې فقط یوه اخلاقي خدشه به پکښې وه، د هغو څخه هم رب عز وجل ساتلی و. هغه شیان چې په اهل مکه کې هیڅ عیب نه بلل کېده او د ژوند عادي کارونه وه، بیا هم الله عز وجل رسول الله صلی الله علیه و وسلم د هغه څخه ساتلی و چې د هغې جملې څخه رسول الله صلی الله علیه و وسلم هیڅ د فسق او فجور ځای ته نه دی حاضر سوی، د رقص او غنا، موسیقي او عیاشي و مجلس ته هیڅ کله نه دی ورغلی. یو وخت رسول الله صلی الله علیه و وسلم او د ده د چوپانۍ ملګري تر مکې مکرمې د باندې پسونه پیول. نو ده علیه السلام د واده ساز او آواز د لرې څخه واورېده او په ټول عمر یې دغسې محفل نه و لیدلی. نو یوه هغه خپل ملګري ته وویل، ما تر اوسه واده نه دی لیدلی، نن شپه ته زما پسونه ګوره او زه به ولاړ سم چې دغه واده ووینم. هغه ویل ښه دی.
نو ملګری یې د پسو سره پاته سو او محمد صلی الله علیه و وسلم وررهي سو چې واده او د هغه ساز وویني. خو کم وخت چې په دغه مجلس کې کښېنستی فورا خوب پر غالبه سو او بیده سو. رسول الله صلی الله علیه و وسلم فرمایي بل شي نه کړم راویښ مګر د لمر حرارت او ګرمۍ. سهار لمر راختلی راویښ سو او ټول خلق تللي وه. د دغه واده یې هېڅ ونه لیدل. تقدیري بله ورځ بیا واده دی. بیا یې هغه خپل ملګري ته وویل چې هغه شپه خو ما هېڅ ونه لیده او نه مې واورېده ځکه بیده سوم. نن به ولاړ سم او ته زما پسونه ګوره. هغه ویل ښه دی. بیا چې راغلی د اول کښېنستو سره خوب پر غالبه سو او بیده سو. سهار لمر ختلی راویښ سو. نو رسول الله صلی الله علیه و وسلم پوه سو چې دا ودونه او مجلسونه زما دپاره نه دي، ځکه هلته د فسق او فساد کارونه کېدل. خو ډېر د افسوس ځای دی چې تر نن ورځې پورې په ودو او شادیو کې دغه فسق او فساد دوام لري. فلمونه او عکسونه، ساز او رقص، اسراف او سیالۍ، لڅ کالي او کفري موډونه، دغه حرام کارونه د ودو شرط ګرځېدلي دي. نوی کور او نوی فامیل جوړیږي، خو متاسفانه شروع او تعداو یې په ګناهو او د الله عز وجل په نافرمانیو ایښول کیږي. او بیا وایي اولاد مې صالح او زما په خوله نه دی. د ښځې سره مې ژوند تریخ دی، په ژوند کې مې خوشحالي نسته. وروره دا ته یې چې دغه ژوند دې د ځان دپاره خوښ او اختیار کړي. دا ستا د هغه ګناهو او نافرمانیو نتیجه ده. ته نه وینې کم وخت چې آدم علیه السلام د هغه منع سوي درختې څخه خوړل وکړه څه ورته پیښه سوه؟ د جنت ته وایستل سو، د خپلې زوجې څخه په کلو کلو جلا سو. نن ورځ خلق د واده د نیک او مبارک نامه څخه استفاده کوي، د ناجایزه کارو وسیله یې ګرځوي. هر هغه واده چې په هغه کې حرام کارونه ونیسي واده یې نه بولي. هو په واده کې د انجونو دپاره د دریو ټکول حلال دي. خوشحالي مطلوبه او جایزه ده. زموږ دین د غم او مصیبت دین نه دی، مګر هغه مظاهر او مناظر، هغه کارونه او عملونه چې د فسق او فساد، د اسراف او سیالیو څخه خالی نه دي باید پرېږدو. نو رسول الله صلی الله علیه و وسلم د دغسې مجالسو څخه په الهي ساتنه سره وساتل سو. او د هغه کارو د جملې څخه چې رسول الله صلی الله علیه و وسلم ځینې ساتل سوی دی، یو بل بد عادت و چې د اهل مکې په اصطلاح عادي او معمولی کار و. هغه د عورت لسوالی و. که به یو سړی لڅ پس ګرځېدی هم یې پروا نه کوله. او د دغه عادت د رواجېدو دپاره څو سببه وه. یو دا چې په پخوا کې د قریشو د طرفه یو څه امرونه پر خلقو صادر سوي وه، چې یو د هغو اوامرو څخه دا و چې پر کعبه شریفه څوک په خپلو کالو کې طواف نسي کولی، ځکه په هغو کې یې ګناهونه کړي دي. نو د قریشو یو خاص قسم کالي وه چې خلقو به هغه کالي د قریشو څخه رانیول او بیا به یې طواف کاوه. طبعا په دې کار کې اقتصادي او تجارتي ګټه هم وه چې قریشو به خپل مال خرڅاوه. نو کم خلق چې به د باندې څخه مکې مکرمې ته راغله، که به هغه د قریشو کالي نه وه ورسره، نو رانیولو ته به مجبوره وه. بیا به نو پر کعبه شریفه طواف کاوه. او هغه څوک چې پیسې به یې نه درلودې چې کالي رانیسي، نو به لس طواف کاوه. په دې لسوالي کې نر او ښځو فرق نه درلودی. د ډېر جهالت څخه د حیوانیت درجې ته رسېدلي وه. او د لسوالي دپاره بل سبب دا و چې جزیرة العرب په صورت عموم سره غریبان وه، هر چا پوره کالي نه درلوده. نو په مکه مکرمه او عربو کې د عورت لسوالی یو عادي او طبیعي کار ګرځېدلی و. خو پر دغه سربیره رسول الله صلی الله علیه و وسلم هیڅکله نه لڅ طواف کړی دی او نه لڅ ګرځېدلی دی. الله عز وجل د دغه بې سترۍ څخه ساتلی و. په عربو کې دغه لسوالی او بې ستري د هجرت تر 9 کال پورې دوام درلودی.
څو چې د مکې مکرمې تر فتح وروسته رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم تر حجة الوداع یو کال د مخه د حج په موسم کې حضرت ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنه مکې مکرمې ته ولېږي او ورته ویې فرمایل خلق خبر که چې تر نن ورځې وروسته به هیڅوک لڅ طواف نه کوي. نو څرنګه چې د ټول بدن لڅېده په مکه مکرمه کې یو عادي او طبیعي کار و او هیڅ عیب نه بلل کېدی، نو کم وخت چې به خلقو کارونه کول، خاصتا یو څه درانه او مشکل کارونه لکه ځینې د خټو او بنا کارونه یا د ډبرو نقلول، نو به ځانونه لڅول، بلکل به یې کالي وکشه او کار به کاوه. یو خو به د ګرمۍ تاثیر یو څه لږ سو او بل به کالي نه څیرېده، او د دوی لباس یا کالی چی شوه؟ فقط یو د اوږو پټو چې د کمیس کار یې ځینې اخیستی او بل لونګ. نو یوه ورځ رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د خپلو ملګرو سره کار کاوه او د یوه ځای څخه یې و بل ځای ته ډبرې نقلولې. ویل کېږي چې دغه کار د کعبې شریفې د بنا او جوړولو کار و او د کار ملګرو یې ټولو ځانونه لڅ کړي وه، ځکه دوی کالي لږ درلوده. نو کم وخت چې به یې ډبرې نقلولې، لونګ به یې خلاص کړي او هغه به یې پر اوږه کښېښاوه او ډبره به یې پر هغه لونګ کښېښول، نو اوږه به یې د زخمي کېدو څخه وساتل سوه. رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم هم د دغه خپلو ملګرو سره ډبرې نقلولې، خو هغه ډبره به پر لڅه اوږه ایښول، ځکه ځان یې نه و لڅ کړی. په دغه وخت کې د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د اکاګانو څخه یوه اکا ورته وویل: ای وراره، که دغه لونګ خلاص کې او پر اوږه یې کښېږدې، د دغه ډبرو د آزاره څخه به دې وساتي. کم وخت چې رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د لونګ د خلاصېدو اراده وکړه، یو دم بېهوشي پر راغله او سترګې یې و اسمان ته شخې پاته سوې. نو کار او د لونګ خلاصېده دواړه پاته سوه. د الله جل جلاله په ساتنه پټ او مستور پاته سو. نو رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم هیڅ وخت نه دی لڅ سوی، که څه هم په مکه مکرمه کې لڅېده عادي او طبیعي کار و. وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وآله وأصحابه وأهل بيته أجمعين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.